السلام علیکم، ستړي مسئ. نن دوشنبه د 1403 کال د 5مې میاشتې 29م تاریخ چې د 2024 کال د اګست میاشتې له 19مې سره سمون خوري. د سکون راډیو د ویبپاڼې خواله رسنیو څخه مو د نن ورځې لنډ او مهمو خبرونو ته هرکلی. زه خلیل الله هیوتمل یم. د بغلان د پاسپورټ امیر عنایت الله فاروقي ویلي چې د سرپرست حکومت له بیا واکمنۍ را په دې خوا یې 4,906 کسانو ته پاسپورټونه ویشلي چې له درکه 244 میلیونه 946,500 افغانۍ عواید راټول او د دولت خزانې ته سپارل شوي دي. د سرپرست حکومت اقتصادي مرستیال د پکتیا ولایت پلتوني بند د چارو پیل مراسمو کې ویلي سرپرست حکومت دا درکړي چې د پیاوړي اقتصاد لپاره کرنه او د کرنې د پرمختګ لپاره اوبه تر ټولو مهمې دي. د ټولګټو وزارت ویان ویلي چې سرپرست حکومت د مشرتابه د حکم پر بنسټ او د ټولګټو وزارت د پلان سره سم د کابل جلال آباد او کابل غزنی پر دویم لاین سړکونو کار پیلیږي. نوموړي ویلي د دغو سړکونو په رغونې سره به خلکو ترانسپورټي ستونزې او د سوداګریزو توکو د چټک لیږد اسانتیاوې رامنځته سي. د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت د هوا پیژندنې ادارې نن او سبا په بدخشان، نورستان، کونړ، ننګرهار، لغمان، پنجشیر، کاپیسا، پروان، کابل، لوګر، میدان وردګ، غزني، پکتیا، خوست ولایتونو کې د شدیدو بارانونو ته لاندې طوفانونو او سیلابونو راوتلو اټکل کړی دی. په نوې ډیلي کې د هند د بهرنیو چارو وزارت پولینډ او اوکراین ته د مودي د سفر دقیقه نیټه نه ده په ډاګه کړې، خو هندي رسنیو خبر ورکړی چې ټاکل سوی هغه د روانې اونۍ په وروستیو کې ولاړ سي. د نن ورځې مهم مسایل مو د سکون راډیو د لنډو خبرونو څخه واورېدل. تر بیا د الله په امان.